درینیم سوا کال مخ کے درینیم سوا کال مخ کے رحمان بابا ویلی دی کینا کنا یار لدے ٹپش خدایم بے خوباسا سب بلائے دی قوم لت جلسے کے خدا دے ورکا چے ورکشی تا سب بنی آدم او دا احساس در کی نشتا چی دے تو غرو کری وہی واسکٹ والا کیا جتھے دے کڑیا کا باہر اگے بیٹھے ہوئے چپ شئی کانا ماتا گورئی ماتا کی نہیں تاسو ٹول دا ولار ٹول کی نہیں دا ولار ٹول کی نہیں جامع گندا کئی کور مران نہ دے بدل دے کئی دے کی نہیں ٹول بزوٹیا عزیزانو معافی غواړم زپ بیمار ځان باندې در تراغلے ما نو خدای تو گوری لگ زما لاج وساته لگ پارام کې نه او دا خبره په غور وره خبره کو بنیادی چې رحمان بابا درینیم سوا کال مخ کې یو شعر ویلې چې که ظاهر مې د سړو دي زې سکړم ظاهر شان شوکت که زما د سړو دې زې سکړم په معنا کې د چارپایو په حساب یې درینیم سوا کال مخ کې رحمان بابا ځان یاد کړي او بیا دا قوم یاد کړي چې دا چارپای دي خردي ټټوان دي میلوګان دي پیشوګان دي سپی دي سپیلا چې تیکا خلا کې ورکه بیا به تروبا سي دی قوم او دی ملک نا نن چارپای جو چارپای اس پدے سرک راتلم مانا مخ کے مولانا صاحب د امام حسین تاریخ دا بیان امام حسین تا گورا مونږ تا گورا بی بی زینب تا گورا پاکستانے گلم جمو تا گورا داتا دا کمی خطی خبرہ کہ بیا بی بی فاطمہ تا گورا و مونگ تا گورا بی بی فاطمہ وفات کی ہی اور سلگئی وہی اور وصیت کئی کہ زما جنازہ دورزی اچھتا نہ کئی دورزی زما جنازہ اچھتا نہ کئی زما جنازہ با د شپې اوچتوي چې زما د کپن ټوټم پر دې سړې و نه ګوري زه درته تاریخونه نه بیان خپل کردارونه درته بیان نن پخوا ګیرو ګیر خریلی پنالت په موټر سایکل به درې مانا بوجای سورا کړي و اوس دومره ګیرا زه خو بالا مانه کې ناستم په ما تیریږي دومره ګیرا
دومره سپین پټکې او وروسته ورپسې دا که نه پولیس والا واورئ ډبل سواری منع کړې ده چا چې ښځه ځان پسې کینولي دام ډبل سواری ده دا بوجۍ تی کوزوئ او نیغه تاڼې ته بوځئ چې سم خوښه دا کوئ بیا تاسو خبر خیال را نن د بی بی فاطمه او د بی بی زینب نوم اغسطل او دی قوم تا د بی بی فاطمه وعده چې هو نو د بی بی فاطمه کور والاو په کوچی بازار او په آرمی سټیډیم او په شفیع مارکیټ کې 2 میاشتې مخکې شاپینګونه ولا کړي د بی بی فاطمه جوړه څنګه دا واده جوړه د خطر جامې وي او د ببرې شړای د چیلو د ویختونه جوړه شوی شړای دای بنارسای و آپ پلار واچولا او حضرت علی ته ایجاب او قبول وکړو او جنکه ور سره کړو د حضرت علی کور ته واسطه دا د بی بی فاطمه واده شو او شیو ستاسو د اسلام په دی لسورتو کې رايات لسورتو بی بی فاطمه رايات شي زما اسلام او بی بی عائشہ په دی لسورتو کې رايات شي نو په ټول کال کې بل لسورتو د انسان بچي او په ټول کال به د انسان بچي اوه ټول لا سوچت کوي چې د چاچا خزشتا نه چې د چا خزي نشته عمل اسمو چته وي چې د چا خزشتا لا سوچت کی اٹھاوي اوچت کلاس تیری رننگ تیرا کئی کلمہ چې مونږه به خزي د کور نه بار نه پریدو زمون خزي به پردے بار نوزی بغیر د ضرورت کا اسپتال شو یا مریض شو یا مړې شو یا ژوندې شو دینا سیوا شاپنگ حالونو تبا زمون خزي نه دي کوم د بی بی فاطمه ایمان غواړو او مونږ د بی بی عائشه ایمان غواړو او مونږ د بی بی خدیجه الکبرى ایمان غواړو خزي بند کړي قسم په خدای دې چې ټول پاکستان دا الله د قهر په لپیټ کې دی ټول پاکستان دا الله د قهر په لپیټ کې دی نن دې کا سبا دې کا الله په ایران کې د زلزلې په یو غړچ او یا زره کسان مړ کولې شي نو د زلزلې په یو غړچ او یا کروڑا کسان په پاکستان کې مړ کولې شي کني شي خای در تار ورځ الله پروت کټ کېو دا چلو شي زلزلہ دکانداران دکان نه راټوک په سړک ودرې په سړک به تخلاص شي د ګډې زویا په سړک بخلاص دا پاس باندې دا 15 لک بلډینګ غزا بلډینګ ولر دم دې نه یو خطر کې او مردار بپروت په سړک بخلاص زما ديدانو ایمان پیدا کرے قرآن دے دا دے ټول واوري چار شیبا خدای پاک په قیامت کې معاف کی
الله به دوس سړی نه معاف کړي. دوس هغه ته وایي چې د چا خزه بربنډه ګرځي. شکر دے ما پسې په جمعات کې دوسان مونږ نه کوي. تقریر کې مې ویلي دي چې د چا خزه په صدر کې په ارباب روډ باندې بوې کټ سر جوړي ا دوس ته به بجګر مولا پسې مونږ نه کوي. اوس نه راځي دا تیری بلا چې زه په روزم نه راځي ازما چې زما لاس چانی ولې نه مات زورتم ای بي واور تباب والله کنم منذ خدای قبل والله کنم خیراتون خدای قبل والله کنم خدای مړی بک څومره چې دی وخت کې مړ کیږي ټول د سپي په مرګ مرداري ټول یو شی بل دی نن د غرور په بانګ باندې مشرفم ناشته او څوي مې داسې پیژنې چې داسې کوتک بدر کې و منډم دا ګوته داسې کړی دا وای نه یعنی ټول به دا کم تاسو پوښتنه ما وې چو صدر صاحب صدر ایوب ځان ته مې ویلیو کوم ځای ته لاړو یحیی خان ځان ته مې ویلیو فوج جرنیلو کوم ځای ته لاړو راشي دغه ځای کې پروت دی کوي چې اوس در سره لاړ شم او خبر ته مله بوزم دې دې کې پروت دی بوٹو صاحب ہم ویلیو کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے اور میں میجارٹی ماں ورتا دشپے پر 2 بجے ہوئے کہ پرائم منسٹر صاحب ماں تو وہی آپ کی یہ مفتی محمود کیا چاہتے ہیں ملاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور وہ آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئے تو بات بن جائے گی نما تو وہی مال پرائم منسٹر صاحب سر کا من مانگتا ہوں غصہ نہ کریں غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے ماں تو وہی چیز کی کیا مثال ہے چاچا سر خبر اکڑا کے ہوا کہ دشلا پہ آواز آؤ بند کے مفرے دے دلا پولیس والا حضرات ہوتا ہے ماں ٹوپک پہ کون داسی ہوا یہ پکے ہوا ملاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور وہ آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اترائیں تو بات بن جائے گی ماں تو وہی میں مغرور ہوں مال غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے وہ چیز کی کیا مثال ہے مال آپ نے اس دن اسمبلی میں جو تقریر کی کہ میری میجارٹی ہے اور یہ کرسی بڑی مضبوط ہے میں نے کہا حضرت میجارٹی بھی رہے گی اور کرسی بھی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے 10 ماتوئی جی آپ کی اس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی مولانا صاحب میں سنا کرتا تھا آپ کے متعلق کہ یہ بہت باغ و بہار آدمی ہے کیا میں آپ کو اپنا ایڈوائزر نہ بناؤں ابھی آرڈر کرتا مالک شیر سن لے اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں مجھ کو بخش دیا تخت سلیمان تو نے پرائم منسٹر صاحب آپ مجھے اپنا اردلی بھی رکھیں گے تو اس کو میں تخت سلیمان سمجھوں گا لیکن ابھی نہیں
ابھی تو میں امین مقرر ہوا ہوں آپ اور مفتی محمود کے درمیان، اور امانت میں خیانت کردہ مسلمان کا شیوا نہیں. نما تو وہی گڈ. مولانا صاحب مجھے تو آپ نے اپنا مرید بنا لیا. دا جیل نبی یوسف نامہ ہوا پولیس ایسائی ہو پانسی گاٹ کی پابندی ڈیوٹی ہو ددی پخا غلام ہو التنا چراتلو په چټای نو ورته ویلو چې به دیګر مولا ته زما سلام وایا چې ستا خبره مې نه و منلې دا انجام نشي. نو مې ته مکوا میں والا ٹول لا ضیاء اللہ کو ویلو اسلام کا آغاز دیر کے پہاڑوں سے ہوگا اور اسلام کا آغاز خیبر کے پہاڑوں سے ہوگا. درو گئے ما خبر اوکڑا چې کده غویانو گاڑی کې د کوئی کاف نام اسلام را روان وې مسمرا رسیدلې نو تر اوسه هغه اسلام را نه په سورلس کاله کې تاسو خیال را اسلام پورې ټوکی کولی په اسمان کې ټوکړي ټوکړي شو کنه شو په اسمان کې ټوکړي. زما عزیزانو نواز شریف پہلے باری مینڈیک مینڈک ماں مینڈک نہ ویلو ماں مینڈک پیجے نہیں چنڈک تو وہی نما ویلو چدا باری مینڈک والا نو ہوم سیکرٹری آتا ٹیلیفونوں کو دا باری مینڈک موایا لگ گزارا کوا مرزه څه خبرې چې مینډ تاسو مینډک نه وایي ویل مینډک نه دی مینډیټ دی ما نو زه انګریزي نه پوهېږم که نه آی ډونټ نو انګلیش. خیالم راغی انجام مقدم بے نظیری بم سری شونډې نری غاړه زما یو خپل زوی لور دغه را لګلو یې کې وای ټي وي